بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ کوم ټاپک چې دی نن نیو چپټر دی افیکټیو کمیونیکیشن. موږ الریډي موږ ډسکس کړو او بیټسور موږ ډسکس کړو. د هغې نه بعد نن زموږ کوم ټاپک چې افیکټیو کمیونیکیشن مقصد څه دی. موږ یو بل سره چې کومې خبرې کوو یا یو بل ته اشاره کوو یا یو بل ته خپل څه ایکسپریشن موږ ظاهر کوو نو هغې ته موږ کمیونیکیشن ویلی شو. دې چپټر کې موږ ډسکس کوو دې چپټر کې موږ ډسکس کوو ډیفاین کمیونیکیشن دی څه شی دا به موږ ګورو. بیا کم ایلیمنټ دي چې په هغې باندې موږ کمیونیکیشن پروسس موږ کولی شو، په کم طریقو باندې موږ یو بل سره خبرې کولی شو. بیا د دې کریکټریسټکس څه دي د وربل کمیونیکیشن وربل موږ چې کومې خبرې کوو. او بیا د دې فیکټر څه دي چې کوم موږ سره لکه تاسو اوس د چاینا والا سره خبرې کوئ نو په هغې باندې هم تاسو نه پوهېږئ که نه، خو بیا په هغه طریقه کار باندې تاسو څنګه خبرې کوئ چې تاسو یو بل ښه پوهه کوئ. بیا تاسو دې په دې کې ریسپانډ تھراپیوټیکل آیډنټیفای نان تھراپیوټیکل دې کې به هر یو ابجیکټیو اوس تېر کوو. اولنی تاسو وپېژنئ کمیونیکیشن څه شی دی. کمیونیکیشن چې دی دا زموږ سره ټو وے پروسس اف ایکسچینجینګ آیډیاز فیلینګ ایموشن انفارمیشن. کمیونیکیشن زموږ سره هغه دی کوم چې موږ یو نه بل ته خپل یو میسج موږ ټرانسفر کوو. ایکسچینجینګ آیډیاز زه وایم چې هلکه فلاني ټایم باندې به زموږ سره کلاس هلو دا څه دي زموږ تاسو سره ایکسچینجینګ دي. بیا موږ وایو فیلینګ هلکه نن یخ دی نن ګرمي ده دا کوم فیلینګ چې موږ تاسو سره کوم خپل شیر کوو یا تاسو خپل شیر کوئ نو هغه زموږ سره څه دي کمیونیکیشن کې راځي. ایموشن هلکه غوسه یم او خفه یم او قلار شه رانه دا خبرې چې کوم موږ کوو دا موږ په کمیونیکیشن په ذریعه باندې کوو. انفارمیشن هلکه پلاني به تا پسې دا خبره وکړه پلاني دا ووي یا یو نیو دغه مې لیدلی مطلب نالج مې زده کړی دی هغه تا سره شیر کوم نو دا زموږ سره څه شو انفارمیشن شو. کمیونیکیشن زموږ سره څه شی دی چې په هغې کې موږ خپل یو آیډیاز موږ شیر کوو. آیډیاز څه دي زموږ سره فیلینګ شو ایموشن شو انفارمیشن شو دا موږ په دې کې موږ دغه کوو. په دې کې بیا زموږ سره څه دغه دي to increase knowledge of په دې په ذریعه باندې موږ سره موږ سره advantages د دې څه دي to increase knowledge موږ سره increase کیږي. to change existing pattern of behavior and attitude اکثر تاسو یو بل سره ناستئ که نه په ګپ شپ کې یو بل سره ټول په یو ځای ناستئ یو بل ته اشاره وکئ نو دا څه دي ایکسچینجینګ پیټرن. خبرې تاسو نه کوئ خو پیټرن تاسو څه کوئ خپل بیهیویر ته یا اټیټیوډ ته تاسو بدل کړئ. to acquire new skill یا تاسو ټول په یو ځای ناست یو زه تاسو ته یو لیکچر در کوم چې هلکه یو سیرنج دی هغه زموږ سره لاک کېږي نو هغه به داسې لاک کېږي چې نه یې لاک کول غواړئ نو په دې طریقه به یې نه لاک کوئ. دا نیو سکل چې تاسو کوم زده کوئ د دې فایده زموږ سره په کمیونیکیشن کې. اټ هیز ټو مین پرپزز د دې موږ سره دي دوه پرپزز ټو انفلوئنس ادر بل مطمئن کو ټو گین انفارمیشن او د بل نه انفارمیشن موږ غواړو. کمپوننټ اف کمیونیکیشن څه دي اټ هیز د فالوینګ مین کمپوننټ په دې کې زموږ سره کمپوننټ څه دي یو سنډر دی لکه اوس زه تاسو ته کوم میسج تاسو در کوم کمیونیکیشن په ذریعه باندې نو هغه څه دي زموږ سره سنډر شوم. سنډر زه څه یم سورس یم زه تاسو ته وایم پلانې کار داسې دی پلانې کار داسې دی یا ماته کمیونیکیټر هم ماته ویلی کېږي چې آیا دی موږ پوهه کوي په دې حوالې سره. بیا تاسو ریسیور یې کوم کسان چې تاسو مخامخ ناست یا اورئ د اډینس تاسو چې کوم مخامخ ناست دا تاسو ما ریسیور شئ. بیا یو خو زه شوم یو تاسو شوئ بیا په دې کې موږ میسج کوم یو کوو آیا په اردو کو پښتو کو دا کم کمیونیکیشن ټاپک کو بیډسور کو وایټل ساین کو یا څه کو دا ټوټل زموږ سره میسج زموږ سره څه دی نو بیا دې زموږ سره چینل اوس زه په څه ذریعه باندې در کوم تاسو سره زه په زوم باندې کوم یا په کلاس کې تاسو ته ولاړم یا تاسو ته وایس میسج راولېږم یا تاسو ته په ټیکس میسج کې راولېږم دا زموږ سره دی چینل. بیا زه ستاسو نه دې فیډبیک علم هلکه په دې کلاس باندې پوه شوئ پوه نه شوئ تاسو افیکټ پې څه دی تاسو ریسپانس پې ګورم دا زموږ سره فیډبیک شو نو دا زموږ سره سینډر شو ریسیور شو میسج شو چینل شو فیډبیک شو. دا څه دي زموږ سره اټ هیز د فالوینګ مین کمپوننټ دا زموږ سره مین کمپوننټ دي دا تاسو ځان سره بیا ساتئ په هر ځای کې ستاسو په کار راځي په لیډرشپ اینډ منیجمنټ سبجیکټ کې ستاسو په کار راځي مختلف سبجیکټ دی په هغې کې ستاسو بیا دا په کار راځي نو په هغې کې څه دي سینډر ریسیور میسج چینل فیډبیک دا زموږ سره پنځه کم چینل چې دا زموږ سره افیکټیو کمیونیکیشن کې زموږ سره هیلپ کوي. اوس موږ
خپل سندر په حواله سره لکه زه اوس تاسو ته میسج در کوم، تاسو مې ایز ا کمیونیکیټر زه شوم یا سندر زه شوم، دا میسج ما ځان جوړ کو، زه چې تاسو مې لیکچر تیار کو، تاسو به زه په دې خبره باندې تاسو پوه کوم، او دا به زه په بورډ باندې وباسم، دا به زه په ډایګرام باندې وباسم، ځان مې خپل یو انکوډینګ مې وکړو، انکوډینګ مې وکړو، بیا د هغې نه بعد مې دا میسج مې تیار کو، بیا مې چینل ولا مختص کو چې آیا زه به دوی په زوم کلاس باندې پوه کوم، بیا مې میسج هم تاسو لپاره جوړ کو چې آیا تاسو به پلاني ټایم باندې زموږ کلاس یي او په دې کې به تاسو دا ډسکس کوم ټاپک به زموږ دی. بیا ډیکوډینګ شو، ډیکوډینګ څه شی دی؟ کوم چې ما تاسو ته درکو او تاسو ځان سره سیو کو، مطلب تاسو چې څه واغسته څه پرېښودو دا زموږ سره ډیکوډینګ شو. او ریسیور څه شی دی؟ ریسیور چې دی نو زموږ سره کم تاسو چې کم تا ګیننګ وکړو د دې کې اوس زموږ سره په چینل چې موږ کله د ښکو لکه اوس نن سبا چې تاسو وګورئ موږ زوم اپ باندې موږ کلاسونه لرو، دا زموږ سره په دې کې لکه اوس دا یو کس چې موږ ریموو کړو نو دی څه کوي شور پکې جوړوي، دا هم زموږ سره تللی شي، سیګنل پکې نه وي. فیډبیک کې به تاسو ګورئ چې آیا دا کس په دې ښه پوه شو که پوه نه شو، لکه موږ سره په یو کلاس کې یو اردو لینګویج والا کس دی، نو آیا هغه زموږ په دې پښتو باندې پوهېږي که نه پوهېږي، نو هغه موږ د هغه نه فیډبیک اخلو یا ستاسو نه فیډبیک اخلو، یا کم کسان دي هغه په ویډیو باندې دا لیکچر ګوري او هغه موږ د هغې نه به فیډبیک موږ اخلو، نو دا زموږ سره څه دي؟ دا زموږ سره افیکټیو کمیونیکیشن کم دغه چې دي چینل چې دي هغه موږ سره دا دي. نو په دې کې اوس موږ لاندې لیکل کړي دي یو اگزامپل غوندې کې موږ پیش کړی دی په دې کې the sender of the message څوک میسج ورکوي let's say you ما لکه زه شوم ټاکنګ خبرې کوم you the sender have a thoughts ما خپل فیلینګ دي خپل thoughts مې دي زه چې دوی سره به نن دا ټاپک ډسکس کوم بیډ سور به ډسکس کوم او وایټل ساین به ډسکس کوم you put the thought into the word اوس بلډ پرشر دی څوک ورته زموږ په ژبه کې ورته بلډ پرشر وایي بلډ پرشر نو دا غلط وایي که نو دا څه دي ما خپل یو تاټ ما جوړ کړو چې هلکه تاسو بلډ پرشر به نه وایئ بلډ پرشر به وایئ which is encoding the message ما دا یو میسج ځان سره انکوډ کو and their recipient of message in this case you co-worker Nicolia the message come to your mouth and this decode in the process to be recipient Nicolia who decide on the meaning of your word and it's a result decoding process so here your word are consider their meaning put simply she is listening یا تاسو دا لکه نیکولا شو نیکولا مونږ یو سپیل مونږ د کړی دی یو ټکی دی مونږ وایو چې دا تاسو اوس واورئ نو مونږ خپل له خولې نه چې دا لفظ مونږ کوم وباسو نیکولا شو لکه ما خو تاسو وختي یس اګزامپل مې له درکړو بیډ سور او د بلډ پرشر وغیره دا شو غلط لفظ تاسو اوس لکه تاسو هغه اورئ نو هغې مطابق دا پوره خبر بار به دی الریډي ما تاسو سره ما ډسکس کړو دا کوم چینل زموږ سره دغه کېږي کوم زموږ سره کمیونیکیشن شو زموږ سره موږ په کوم طریقه باندې موږ کوو فیډبیک به زموږ سره څنګه اخیستل کېږي څوک څوک په دې کې انوالو دي څنګه میسج موږ ټرانسفر کوو نو دا زموږ سره په څه لحاظ سره دي دا زموږ سره کمپوننټ دی د کمیونیکیشن اوس دا بیا یو موږ د کړه د سندر a sender is a person who encode and send the message to the expected receiver through an appropriate channel اوس څنګه کوئ تاسو چې کله تاسو د فون کلاسي تاسو زه یو میسج وکړم چې په پلاني ټایم به ستاسو کلاس وي نو ما څه وکړو په واتساپ باندې تاسو ته میسج وکړم که لینک ته سره شیر کړم نو اپروپریټ چینل څه دی ستاسو په هغه ګروپ کې تاسو نور ګروپونه هم تاسو سره موجود دي دا زما سره اپروپریټ چینل شي بیا ورته زه یو وایس میسج هم درولېږم چې لکه مثال په طور پلاني ټایم باندې به ستاسو کلاسیکو نیټ و بیا زموږ سره ریسیور څوک دی ایکسپیکټډ ریسیور تاسو یې تاسو ته زه هغه میسج درولېږم هغه انکوډ اینډ سینډ د میسج میسج هم موږ سینډ کړو نو دا څه سینډر زه شوم لیک زما څه کار دی چې زه یو ټاپک تاسو له تیار کړم تاسو درولېږم چې په دې مطابق به موږ دغه کوو تاسو به دا اورئ دا کسان به اورئ لکه نور ډپارټمنټ هم موجود دي خو صرف مې تاسو سپیسیفیک کړي یې نو تاسو ایکسپیکټډ ریسیور شو او دا څه په چینل باندې به کوو د ترو زوم به شي یا به زموږ سره واتساپ شو یا ویډیو کال شو اډیو شو وغیره شو دا زما دې دپاره ما یو چینل ما مختص کو بیا دا میسج چې دی this message is the content of communication and may contain verbal, non-verbal and symbolic language اوس لکه تاسو زه ووایم مونږه دغه ووایو که نه بلډ پرشر به دې باندې اګزامپل والو زموږ سره کوم میسج چې ما تاسو درکو نو هغه کمیونیکیشن ما سره څه دي زه به تاسو ته دې حوالې سره څه وایم لکه موږ د بلډ پرشر چې موږ واخیستو مې کنټین وربل ویم چې لکه د چا بلډ پرشر سی وایي نو هغه ته موږ هایپرټینشن وایو
صحیح ده. د چا بلډ پرشر کمیږي نو موږ وایو د هایپوټنشن کې دی. بیا نان وربل تاسو ته بلډ پرشر به داسې چک کوئ، په اشاره ته ووایم بلډ پرشر چک کا، دغه وکړه، پیشنټ کنډیشن خراب دی، صحیح دی. نو دا کم نان وربل زموږ سره دا دي چې موږ په هغې کې خبرې نه کوو. آر سمبالیک لینګویج موږ وایو لکه اوس تاسو یو پیشنټ سره ودرېږئ، نو پیشنټ خو دا نه یې چې ستا له پاسه نه وي، د بلډ پرشر دومره راغله او کان ته دومره راغله، زه تاسو سره ولاړ یم، تاسو ته میسج در کوم، ویم چې کله زموږ سره لاولنی کم ساوند زموږ سره راشي نو هغې ته موږ وایو سیسټالیک، لاندینی چې کم ساوند زموږ سره راشي نو هغې ته موږ ویلی شو ډایسټالیک. نو دا کم سمبالیک کم لینګویج چې موږ استعمالوو سیسټالیک او ډایسټالیک، او پښتو کې ورته موږ وایو له پاسنۍ حصه سیوا ده او لاندینۍ حصه کمه ده، نو دا کم سمبالیک لینګویج چې موږ کوم استعمالوو دا موږ په میسج کې موږ دغه کوو. Due to a perception and personal factor of the same message may become communicated or perceived differently by two individuals. اوس لکه تاسو اکثر به تاسو نه په وایوا کې به تاسو نه تپوس کېږي چې موږ کوم بلډ پرشر موږ چک کوو، نو لاولنۍ حصې ته یې موږ څه نوم وایو او لاندینۍ حصې ته موږ څه نوم وایو، نو موږ وایو سیسټالیک ډایسټالیک. نو تاسو به څوک به دا الټه وایي، تاسو به دا نوم به تاسو اورېدلی خو دا میسج به تاسو ته صحیح نه کنوی شوی، تاسو به وایئ چې ډایسټالیک او سیسټالیک. یا تاسو ته وایي چې بلډ پرشر تاسو ولیکئ چې 120 80 تاسو ولیکئ، تاسو 80 له پاسه ولیکئ او 120 لاندې ولیکئ، نو دا هم تاسو کوم ډفرنټلی دا تاسو دوه څوک په څه طریقه باندې حلي، څوک یې په څه طریقه باندې حلي، تاسو څنګه پرسیوډ کوئ یا کمیونیکیشن تاسو څنګه شوی دی، د هغه مطابق تاسو بیا میسج خپل هغه کم ریسیوینګ چې دی تاسو کولی شئ. نو سینډر او ریسیور چې دی دا دواړه زما کار شو. اوس چینل مې ولهم مختص کړو چې آیا تاسو ته وایم چې a channel is a medium through which a message is sent or received between two or more people. د دوه یا دوه نه سیوا چې کوم پیپل په منځ کې کم دغی نو هغې ته موږ څه نوم ویلی شو، چینل موږ مختص کړو. لکه تاسو ته وایم چې هلکه کلاس وی په یونیورسټۍ کې راځئ به کلاس له، دا هم یو چینل شو. تاسو ته وایم چې هلکه په نن به زموږ سره زوم کار نه کوي، په وټساپ باندې موږ به ویډیو کال به موږ په ګروپ کې کوو، هغې کې به ټول تاسو خپل اټنډنس هلی راځئ به کلاس به موږ ډسکس کوو. بیا موږ ویو چې هلکه به زوم اپ باندې موږ کوم دغه کوو کمیونیکیشن به موږ کوو. دا کوم څه دي دا زموږ سره یو چینل موږ دغه کوو مختص کړو د دوه یا دوه نه سیوا خلکو، لکه تاسو اوس مختلف 1500 کسان تاسو موجود یې په دې کلاس کې، نو تاسو به دې باندې پوه شئ. نو اوس د اگزامپل دې ورکړل سینګ یا لیدلو شو، هیرینګ شو، مطلب تاسو اورئ د هغې په حوالې سره، یا ټچینګ شو، یا مثال په طور تاسو د یو بلډ پرشر تاسو هم چې چک کوئ نو بلډ پرشر به تاسو د کم کم ځای نه چک کوئ، نو هغه ټچینګ شو تاسو ته هم، یا پلس تاسو چک کوئ نو زموږ سره سایټ اف د پلسز باندې تاسو ته هم، یا سمیلینګ شو موږ وایو چې هلکه څه سوی دی یا څه دغه دی، یا ټیسټینګ شو، یا موږ وایو څه شی تاسو ټیسټ کوئ، لکه اوس مثال په طور موږ وایو چې لکه شوګر تاسو ټیسټ کوئ، هلکه دا شوګر چې دا خو ډېر خوږ دی، یا ګلاب جامن تاسو چک کوئ. نو دا څه دي زموږ سره دا میسج چې کوم موږ کم چینل چې ولې موږ کم مختص کړی، موږ وایو هلکه چیني پرته وی راځئ هلکه یو تنې ګورئ، دا زموږ سره ټیسټینګ شو. الویز سلیکټ پراپر چینل، نو دې کې زموږ سره څه پکار دي، سلیکټ پراپر چینل زموږ سره دې دپاره پکار دي. چینل کې بیا زموږ سره نور څه دي، ویژوال چینل، لکه موږ اکثر تاسو به د کلاس کې به چې ما کم دغه کوو، لکه اکثر به چې زه غوسه شوم یا مې چاته وي چې هلکه یو پیشنټ دی هغه ډېر زیات پین دی، هغه د فیس سټرکچر داسې تک سوري مختلف دغې د فیشیل ایکسپریشن شو ویژوال کې، لکه موږ کوم په لیدو وله باډي لینګویج، یو کس دی ګوډ دی ګډوډ ګرځي یا د هغه خفه دی ګرځي، نو باډي لینګویج کې موږ چک کوو، کمیونیکیشن موږ ورسره کوو. پوسچر به موږ بدلو، لکه موږ چې کله موږ باډي کوم اناټامیکل پوزیشن موږ کوم وي، یا ګیسچر شو کمپوزیشن به تاسو جوړوئ، پکچر شو پکچر په لحاظ باندې هم تاسو ته پوه کوم، په ریټن ورډ باندې هم تاسو پوه کوم چې آیا 120 80 به څنګه لیکئ، او دغه چې دی نو سیسټالیک ډایسټالیک الکترونیک میل د میل په ذریعه باندې تاسو زه یو میسج درولېږم، وایس میسج درولېږم، یا تاسو ته زه یو ویډیو درولېږم، تاسو ته وایم چې دا وګورئ. ماس میډیا شو د میډیا په ذریعه یا ای ټي سي په ذریعه باندې دا چې کوم زموږ سره کوم کمیونیکیشن راځي نو دا ویژوال کمیونیکیشن دی. نو ویژوال کمیونیکیشن کې موږ څه لیکل دي چې زموږ سره فیشل ایکسپریشن شو، لکه اوس سبا پر تاسو په ایم سی کیوز کې راتلی شي چې فیشل ایکسپریشن، باډي لینګویج، پوسچر، ګیسچر، او دا زموږ سره په کم یو کمیونیکیشن چینل کې زموږ سره راځي. کلاسیفیکیشن دی موږ کم یو کړلی، نو بیا به تاسو له آپشن درکړي چې ویژوال چینل دی
اډیټري چینل له ټیکټل چینل له کمباینډ چینل له نو تاسو به کوم یو سلیکټ کوئ ویژوال چینل به تاسو سلیکټ کړئ اډیټري د زمونږ سره د اورېدو په دغه باندې وته دی نو دا زمونږ سره څه دي سپوکن ورډ یو خبره تاسو ته مې وکړه تاسو یاد کړه تاسو ذهن ته ضرور رسیده اول خبر دا و چې تاسو هم د سټرکچر داسې شو ترمامیټر به داسې نیوي یا پلانې کا په دې کې اډیټري کې تاسو څنګه سوي الکه زموږ سره هایپرترمیا پیور سپایک زموږ سره راځي دا زموږ سره دا به تاسو څنګه دغه کوئ دا خبرې چې تاسو زده کمې کوم یا ساوند ما تاسو لنګس کې زموږ سره داسې پخولي والا کوم چې هغه درون اواز کوي دا مختلف دا شو یا ټلیفون اور موبایل کمیونیکیشن ډیلیورینګ آډیو کنټینټ چې آډیو کنټینټ به کې ریډیو یا وایس میل دا زموږ سره اډیټري چینل شو ټیکټل چینل چې شو ټچ سینسیشن شو تھراپیوټیک ټچ شو ای ټی سی شو سبا بار تاسو منګه ابډامینل کوادرنټ منګه ویلي 9 ریجن منګه ویلي تاسو خېټه پلپیټ کوي دا زموږ سره څه شو الکه ته پین شته کو نشته خې جوړوي الکه پین شته یا نشته دا زموږ سره ټیکټل چینل زموږ سره کمباینډ چینل څه شي دی آډیو ویژوال میډیا کونسلینګ پرسن کونسلینګ پرسن شو وی ټچ اینڈ سپوکن ورډ مختلف د زموږ سره په دې کې زموږ سره دي کمباینډ چینل کې زموږ سره دا راځي ها کمپوننټ زموږ سره څه دي ریسیور وخت تاسو رالی ریسیور انډیویژوال یو تم کېدی شي یا ګروپ اف پیپل تم کېدی شي انټینډ ټو ریسیو ډیکوډ اینڈ انټرپټ د میسج سینډ بای د سینډر سورس اف د میسج اوس تاسو باسط صاحب چې دی تاسو وایس میسج را لېږي تاسو په ویډیو کال باندې دا تاسو ریسیو یې تاسو دا څنګه ریسیو کوئ آیا ځنه اډیو ګورئ ویډیو ګورئ یا ځنه بل لیکچر ګورئ receiver also known as a decoder تاسو ته بل څه نوم ویلی شي decoder دا ام سی کیوز لپاره هم د ځان سیاسه دی he is expected to have the ability and skill to receive decode and interrupt the message دا تاسو ځان به د کوي لکه څنګه موږ دا خبره وکړه چې هایپوترمیا ده هایپرترمیا ده او هایپوټنشن دی هایپرټنشن تاسو ځان لري دغه کوچ د زموږ سره بلډ پرشر د سره دا به تاسو دي تاسو خپل ایکسپیکټډ کوئ چې کوم د سکل تاسو کوم ریسیو شي تاسو خپل ځان ډیکوډ کوئ ځکه تاسو ډیکوډر یې ریسیور چې کوم تاسو یې تاسو ډیکوډر یې او انکوډینګ ما کو لکه زما چې کوم ټیچینګ دغه دی تاسو انکوډینګ کوم تاسو سره ډیکوډینګ دی تاسو ډیکوډ کو ځان ته خپل یو میسج تاسو ځان جوړ کو بیا مې تاسو نه اغسته دی فیډبیک اټ از ا ریټرن میسج سینډ بای د ریسیور څوک دی تاسو یې او ټو د سینډر ما میسج ترانسفر کړی دی تاسو ماته د هغې واپس جواب مالا کوئ دا زموږ سره شو فیډبیک it is the most essential element in the communication it is the most essential element of the communication process as it shows that the receiver has understood the primary message sent by the sender and the communication process is now considered complete اوس دا کوم ټاپکونه چې ما تاسو ته ما وی آیا تاسو په دې باندې کمپلیټ پوه شئ که پوه نه شئ ستاسو د بیډسور حوالې سره موږ وایو موږ وایو چې هلکه په دې کې زموږ سره څلور سټیجز دي په هغه اولني سټیج کې دا کېږي په دویم کې دا کېږي دې ریسپیکټ زموږ سره دا دي کمپلیکیشن زموږ سره دا راتلی شي داسې دي زموږ سره feedback زموږ سره راځي successful communication by must be a two-way process where the sender send the message and the receiver feedback from the receiver اوس لکه کمیونیکیشن چې کوم یو کېږي نو هغه په دوه ویه باندې کېږي لکه زه تاسو ته میسج درکړم میسج تاسو واورئ خاص سر موږ په دې خبره موږ پوه شو پلاني وخت باندې زموږ اګزام وي پلانې پیپر به اولي پلانې به لیټ وي پلانې ده نو دا څه دي دا زموږ سره سکسسفل کمیونیکیشن کې These feedback could be verbal and non-verbal دا وربل هم کېدي شي نان وربل هم کېدي شي وربل هغه دی تاسو ته ما په خوله باندې ما تاسو ته میسج مې ته وکړو چې وایس میسج مې ته وکړو نان وربل هغه دی یو پراپر نوټیفیکیشن تاسو ته وکړم چې پلاني ټایم باندې به ستاسو اګزام یا دا خبره به وي type of communication دا بیا one way communication two way communication verbal communication non-verbal formal and informal visual communication telecommunication and internet